سترګو نظر د پاره یو مجرب عمل در تخیمه. ډیر دوستان را سره بيتي کوي، خوار یو کس ته په وایس میسج چې وای ډیر ټایم پی لګیږي په دې پیج درته دا ویډیو کوم، بس چا سترګو نظر کم وي نو ان شاء الله دا وظیفه کوي، الله رب العزت به مو نظر تیز کی. خو هغه نه مخکې مخکې دوه درې خبرې درته کوم د اصلاح د پاره. ښه، سترګو نظر څه سره کمیږي؟ پردو ښځو ته چې سړی ګوري دې سره نظر ډیر کمیږي، گناہونو ذہنوں تک قتل دے سر نظر ڈیر کمی کی، غلط فلموں تک قتل پردو خزو تک قتل پدے سے نظر ڈیر کمی کی. نظر سے سر زیاتی گی تلاوت دا قرآن سرا، شین بوٹو سرا، اسمان ستورو تک گورے دے سے نظر ڈیر تیزی گی. او بل ستر گی تو روے رانجے استعمال آوے، دے رانجو سر ستر گو چکل تو رشی دے سے نظر ڈیر تیزی گی. او بل یہ وظیفہ بم زدر کم، یا بسویر یا بسویر یا بسویر 101 پیری دا وظیفہ سبئی کی کوي، 101 پیری ماخام منځ نه پس، یو سلیو پیری سبیل کی، یو سلیو پیری ماخام کی. نو دا پدی لاسونو چفکاوی او بیا دا گوتی دا لاسونو پدی سر گورا کا گئی، یا پرانجوی چفکاوی اپ دې سر گورا کا گئی، ان شاء الله العزیز نظر مو ډیر تیز وي. بعض دوستان وی زمون غونه کار نه کې کانه وی وګی سم आवाज نه وری، اگر دی یا سمیع یا سمیع وظیفہ ڈیر رکھے، یا سمیع یا سمیع 101 پیر دی سبئی مانزنا پس وائی، 101 پیر دی ماخام مانزنا، یعنی یو سل یو پیر سبیل کی، یو سل یو پیر ماخام، دا دی غگون دی پارا دا وظیفہ کی، اس ترگو دا پارا یا بسویرو او دی غگون دی پارا یا سمیع وظیفہ. او بل دی اسمان ستورو تا گورے، شین بوٹو تا دیر گورے، قرآن تا گورے، غلط و خز تا پیما گورے بیا نظر دی سر کمیگی، پردے خزو تپی مگو رائی نظر دیر سر کمی گی، او قرآن تلاوہ سر نظر زیادی گی. ام دا رکم دا وظیفہ کوای دیر سر او رانجی استعمال آوائی، او کچا قرآن ویلی دا آیات دیر وائی، و ای یکادو الذین کفرو لیزلقونک بی ابصارهم لما سمعو الذکر و یقولون انہو لمجنون و ما هو الا ذکر للعالمین. بس دا یو آیات چویم کافی دے، دا پا نہوشتم سپارک دے 29 سپارک دا آیات وای، او یہ او کرتی دا وای دا پستر گو چفکا وای، کچا قرآن ویلی، کچا بے قرآن نی ویلی، یا بسویر یا بسویر خواسان وظیفہ دے، دا سیم دیر دیر کوای پا دستر گو چفکا وای، انشاءاللہ العزیز نظر بمدیس رتیر شیخا. دیر دوستان رتی میسیجون کئی پا دی وجہ ما دا ویڈیو گلا دا نظر دا تیزوال دا پارا دا وظیفی کوای، انشاءاللہ اللہ رب العزت شفا ورکون کے ذات تخا، دی پا برکت سر با اللہ رب العزت سو نظر تیز کی. خدا کم گناہون چی ما در تیاد کرد دی گناہون نزان و ساتے خواہ، شپا ورز موبیلو تا پراتے غلط خز تا گو رہے، فلمون تا گو رہے، ڈرامو تا گو رہے، نو دیس نظر کمی گی کنا، ایدی پزے قرآن تا گو رہے، ایدی پزے حادث تا گو رہے، دی پزے دا علماء و تکاری رو رہا وی، دی پزے چر تا نور ذکر اسکار کوای خو خلکو تا گو رہے. دوستانو دا ویڈیو سواب پنیت شیر کئی چی خلکو تا دا او رسیگی چاچی دا مطالبه کړی وی، چا نظر کم یا وی، با انشاءاللہ دوی نفیده حاصل کی. وصلی اللہ تعالی.